يا هو لاغ قولوا لي انا وقت نقلي وي فتان لجي من غمت انتظار كي ناس وي زين دير خليك فك هذا دون جمع كل اللي راغلي ها با ها با من غورو كاغه دون جمع عكاس تفت لجي من دل باش بير ها ما ها با بن جا كاغه دون جمع كيرا لا يا هو ما سر دا غم بيچ كاغه دون بيتي غشتي او كنا وي بني بيني غشتي يا غشتي من غورو خد خلينا دانا تيزي ولتو تا غورينا السلام عليكم وعليكم السلام وي غورو دا سستري كين رازا منظور بس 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 مالك سلام مقابلة دا مقابلة حبت التحيير قدو يا بط قرني وين مقابلة يا قتلي أو يا نقتلي وين زمان خواق بريتات فتاك وين مغم وسر أسم فدقيك لقو لك كلم أبلغو ما وچت بيرا خلوك خيري وين يقولو من بزور لقو من خدا عرشا غم حادي لتليو أو قشبي بك اختيم ما تكردي هر قسم پٹانگو بھی يا غورو ما خو تدان ز تمنگیش کر جوڑا کر او نصیب بان ها وخت کا خیر دل لک بوټم کا خیر دی روټه یا خبره ته کوم غورو کی خبره کی دغه خبره باندې را دانګه ما تخلی با بستر دی زیات وای بس کا توه سم تاسو وځي ما حسین ته نشکته ای په حسین د شلک د ټول پروزی خو مقابله بر سخت د ملک برا غورزو سردالان دی خبر شو نه نشی ځکه نه وای چوکې دا کا سم باندې ګرځه په کوم خلکو ته پروزی مینا تم د خلکو کې ظاهری چاله لوخ نه چاله په یوه دوڑو نہ پمو گڑ کے پاکستان دا نقشہ مت پدی بل طرف کو خستہ پاکستان ہر چا پیلو بکری دی کہ خیر من بتی رہن گی پاکستان کو وے تار کتنا بدگی انشاءاللہ تعالی ہم یہ خور پر دایو خبر تا کوما گرو بر ډیر پدران کاغذ نے جمع کری دی ہم خلف لزنی نے سامینت زارے وتو کہ ګور ګورو نه پاره واخا ما خو ته خلې ها وی زولې ورته نیتو او چې نه وتی الوا حسن دې داسې مسکه به تو لګو چې ته ګورا راته دا یې نه کو ها بلی نو خپل ما دی ولاده ها او څه د نمبر به پاس کوي وینې پاس کو دې تمرا سره مخه شتا خو خلک پیجې نه کنه وای نو دا مخه به خلک وټرا کوي مخه راځه نیاتیو باسی نو پانچار خونه دی او خاتلی نیسی دا سوا جدا نه خوب نیاتیو باسی ایجینا کور سکاوی بھائی بہن سکن با ہم تا سو گورے کنا خورے وہ سکر کے دمم گون گرو تا کا کا تے لے دمم گرم ستا پشان تے نا نو ما نو سخ واڑے خدگار پنچر سی بنی او خر نگی تے
سمقصدم دي وي مطلب مصدي ترته تيګه نس زمون ګورو ټونو ته ولاړ دي څنګه کاکا دې موږ له بوت راځي پرهاله زما دې پته ووتو وي استاد مو ټونو ته ودرې دي bale نه نو دې مختنی خلکو د پاکستان نشي جوړ کړو چې تاسو به څه جوړاوي وي وي کاکا دې موږ به رنگین پاکستان جوړو کاکاجی تا پاکستان وردا سکو داسی اخی خلق به تماشی لرازی پوری دیر ملکا دیر ملکا ترکی مات نشی وی اللہ تور سکرن دی خدا سے خوب خوب دیلے که زمون دا بورو یا دا ما دی توبو توبی خدا یا دا توبا یا دا توبا دیم یا کاکاجی ستا سنیتی من لو تراکی کنا تا سنیتی من کسی چلی دی ایس چلیم دا کی نیشتا خدا شکون دیم دا سی سی کری دی نو تا خدا یا دا اگا تنانانا والا خلقی ایگا ما تنانانا والا خلقی یا اللہ زمان دی پتو بو تو بو یا ربا دیدن لبی تاسو لدر کمزا او اکسا لمی ورکری دیدن لبا کی تاسو مبورو چی تاسو با کسی جولا وی وی بابا زمین دکل خبر دیو کلا اللہ دی خوشا لکت کامی تدون درانو کتلی ما دې توبې توبې خدای نو زه وته را پګانا تاسو خدای خیر پکې واچې نو زه ګورو بنو اوس خو مې وسره واده کړې اوټ په ولا ما خاور کوم ځان لاندې پکې خیر واچې زم راځي شل شابه کې نو ګورو په پتا مې اپ ته مې لګیا هم نه کور راو ترې چې پکې ملختلې دي وای دادې وای دادې ستړي مې شي تاسو یا پورتو ستړي مې شي ډېر خوشاله یم تاسو چنده کنه چې ټول ته مې اوږي وای دا خو ما خوب لیدلی و چې الیکشن به خې دی مونږ ګټو وای په خله دی مې څه ګورو دا چې دی چې الیکشن ته دوه ورځې پاتې شو دا دې چې دا بازار کو دا لري کو سیو کو بیا به دا وګریو کو دا خې نه پخ بیا چې دی الیکشن او بیا باندې ادم رو غواړو چې مې کپونه دا بیا باغ روز خو دا بیا ختم اخترانو باسي بیا ما دا چی ګولا ته دې زړه داګیره به کال کړې ما دا دنیا خبر و وای خدای و کول دا چی ګولا وای قربان شم درنه الله دې ژوند دې لر دې الیکشن پوری بیا ما کار ورجو به تا اخبارا کو نه کې وای ټوکی کې د نه سال اړه دې دې ګور دا ته اول دې ما چې ته بیا ما سره حاضر بیا او شي شابه یا ما یکا سامانه خبره بابا وایا مې مدیر ته درخه مونږ ټول وجود ولاري ټول ولاره ما تاسو نه به درکو وای کوم پاره شم تر نو مې څه سرمنی پاکول چې سره پاک وو نه نه لور جا مو ته تاسو باندې اوکې تا کوي وای ما تاسو کارونه په دلو کوم کا خیر چې چا باندې داسې داسې حلاقې بدل خو کې مزه داري کوم تاسو مدیر ماشين واخله چې اس کې ما سره وای الله دې کوی تا لکه وای دې یا با کلی په یو څو باندې اچھا دا دی وی وای بابا سلام علیکم وعلیکم سلام وای قربان ستړي مشي دوی یا څه کوي وای څه کوو زه اوټو تا ولاله نه خیره تاسو نه به اور مال راکې ان شاء الله استادې پای وای بابا الله دې خوشاله کړی را مننه زه تا چې ګونه تکنه برقه برقه کې ما کنه راځي يم يا کاکا سلام عليكم وعليكم السلام زمنګ دا ګلو ګلو ته ولاده کړی ته دغه کوم لراکي او بالکل ولې نه ان شاء الله بیا ما کاکا دا شم دې کنه زمنګ سندل نه خدا او په سندل د پاسه باټا په باکي وی الله دې خوشاله کړه دې نه بدل موږ موږ بدل کړی رنگین پاکستان جوړو راجی گرو
راځه ګرو درېګه السلام علیکم مینوال څنګه یې سترکې ټیک ټاک یې مینوال تاسو ته پته لګي چې زمونږ ګرو ټونو ته ولاړ دی او زمونږ نه سینډل ده نو مخه به په سینډل لګوي او دا په ذهن کې وساتئ چې زمونږ په مقابله کې ملک بریتا ودرولې دي نو په بریت به مو هم نه لګوي او په سینډل به مهر لګوي او دا دې هم تاسو ته یاد دی زمان ګوټو د مر میدان لړلې بهین لري شه میدان یې ګرم کړی دی بخنه غواړم نو تاسو په خدمت کې به ګورو یو څو خبرې خوږی خوږی کې تاسو ته وکړي یې مړی رمانده نه په قرآن یاد لاله ګورو زنده باد زنده باد زمان ګورو زنده باد بهی مانده نه مانده نه واړی مانده نه خوشاله شي تما اخویندو خویندې کوم دي نو ماته ودو مرکو یو خور ویني بس مونږ ټول خويند را غونډی شو نو مالک دا غمړه تا خويند نه اس تقریر کا یا خو یو پوتې خلګا خوله ته کې خوله کې راځه امان دې نو یې ګور دستر کې دا څه بدل کې دا خوله الیکشن غټه نن لري استر کې را سره بدل کې ما خوب دې لري الیکشن پکې خېلی غټو نو وې ما زما مال ګورو او زما دوستانو خبرې به خېلی خوله خوله کې خو یو ونی ما کې دا پیش کومه زما ګورو زنده باد زما ګورو زنده باد زما ګورو یا وړې خپل دې ماته شه بس تک نه ځان لري خپل دې اچھا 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 نه کنه کی شوارو بیا ما دا چې دې ملګرو کنه چې تاسو زه پاس کړم که خیری نو تاسو به زما ایمان وګوره او یم ګرمي دا ډیره زیاته ګرمي دا یم د سر نه پاک میکاپ دې مخترف دې میکاپ نه کو ملګرو دا سر پټه چې تاسو دې چا دې کوي الله دې دې خو به چې فار وخت را خوشي خو بیا ما دا چې دې ملګرو کنه یو خبره ته زه کومه دې ټول تاسو له دوکي درکړي دي دادا پیسوغ لبا دادا پیسوغ لبا گوتونو کی سارونا گونگیان شیوالی و گونگیان شیوالی اوبای حلونا و گونگیان شیوالی اوبای حلونا تاسو دیسکلی او زمنگ وینی باوره زمنگ خبرش بینی تاسو دیسکلی او زمنگ وینی باوره زمنگ خبرش بینی دادا پیسوغ لبا دادا پیسوغ لبا گوتونو کی سارونا گونگیان شیوالی و گونگیان شیوالی اوبای حلونا و گونگیان شیوالی اوبای حلونا امری رمضان علم خوشاله که سبا که خیری الیکشن دی او په ګڼ تعداد سر به که خیری او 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 وای چې نظر نشو شابه قربان او ستیره ګیر او ولر نو امری رضیات مننه علم با تاسو پیلنی ګیر چاپیر لږی کی خلک لا په خل کو لا په ستر کی دا نظر کایم دا څنګه ګر جان سم د خیر او دی رمضان علم خوشاله که سبا به که خیری په سندل باندې مهر واخه دا د چې ګولا بیوالو تا تا شوارو یو خار وخت نه غنی غچ یو دوا پجمو کې پای پای را دې تر یس څنګه یس څنګه دا سکه ولن تباکه چې تباشه ای وای څه چل دي څه چل دي امر ژوند امر تری مو ورځنا او تاسو ماته غړيګه ای نو باټي پتر نو واچا به قربان تاسو راغلی څه لګي ای یارو کی ته خدا چې دمو ته پښه دا باندې ناتي مونږ ټول دا ولالو سبا دا خیر دم ټول ورو دا نو مونږ لا به اور راکې او پسندل باندې ما ټاک ورکې زه دې دې تاسو دا غوټه مونږ باټه تاسو دې مونږ ای دا بلی چې دلته باندې پاکستان مونږ ک خیر رنگینو ار سړی لړ چور دي او مونږ بدل ک خیر خوشاله درکو دا خو ال یو راځي وو په مال راکې وو په مال ټول پاکستان مو خلا تاسو چاله سوکړو ای دې دلته نو مونږ خو تاسو پاس کې کورسو ته مور سره ته خیره نو مونږ بدل وای ار سو بیا خو هغه وخت سو کم نه پیژنې چې اوس ولا ورځ کو سو له ودا کې غړي ګو دم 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 راکشته دي بیا یو لاس تاوا وتاو هنا ما کې خور په کوي مونږ دلته کوي ها زيرو خپل کار کوي دا مونږ شي ولدا پر کار کوي نو ځان سکرې دي اے پانا وزم کو یو موقع مونږ درا کړنو تیو باسه انا مې راځم وي سلام علیکم ته ها بابا کو دا نه پیژنه په تاوا وتا کوي خو دې تبا کا شو کلور ته مونږ ورو دې کار ته مونږ ورا یو خبر مې ورا له وګړه ته چنګېرا چنګېنا ها خبر دې عزت تا او ملک سي خو دې شرم دې دوندې الله دې پکې خیر واجب کو دا نه یو لم کنه دې دې سره خلاص مکه دا وی ا دمان دی بر بیبي خو برکت به ني ملک صاحب ملک صاحب او اسی بس ماته بس کا ان بچو چې ستاده تندې کنه نګې دې چې په خنګور یو څه
خو یو خبره موره د مړي زیر ګوره هلته ګوره خوله چینګه نه کې ها نو خوله به چینګه هم نه داسې راسه شبه الله پاکي وبخي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ملک صاحب وعلیکم السلام ملک صاحب السلام علیکم کین علی کین جو دعا وو ته مجه مکو الله دې وبخي پکې ولا ته ولا جنتونه وو او ولخان دا روانه لا ته خپکی جماعه نن دوی لار سبب مونږ دي او چې اس غمونه کې ها او ما دا من منو به بس هم درته یو درې دې درو جرا بش سین سوي شو چې الله دې خبره دا سره ابا ماحول دا سه خپل مم نه جوړي او بهر کې تاسو دما کشرانه ټول مرماس تاسو خدمت کړی دا مرګري ما الیکشن ته درولې دا دا یو خو چاړه مکنه دا سپیره تندې دي نیولې کې دې شي چې ته بیلې پاکستان شاملات زور زما څنګه چمتو نو زیرم پاتې دي کنه بیا په پجما یو دوه کور دا وای پاتې کو اینه دا دښوا سوجو جو ملک صاحب ته به دارو ها الله ما هم خجي ملک صاحب الله خوشاله په ما هم الله خوشاله بي درازه درازه لیک الله ما په ما هم دوست پختانو رالل په سلطو کې ناس د ویو کړل اخو بیا ما هم خې مونته به دارم اخو بیا ما مخلقو په شاړو لبان نه نه وته دم ټول خلکو السلام علیکم مسنو کینه بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زما مشرانو کشرانو وړو زګو مرګرو تاسو ته پته راځي نن دا الیکشن اخیری ورځ دا سبب الیکشن کیږي نو مرګرو تاسو ته دام پته راځي ما ټول مرس تاسو مفت پیسې لیکلې دي خو هغه وړي یو غټري یو په لالش مې نه دي کړې خو نن مدانه دال رچ کوم چې ما دا مرګرو درولې خبره د عزت ته من ته په مقابله کې هغه کسان ولاړ چې رماشيري ناسور وتوي کو خله می شرمېږي ځکه چې په دې خله باندې دا وینا کول ماته ځان به دي ښکاری خو پته نه لګي چې پاکستان د وابو نه ستو جوړ شو اوس اخره کې موږ دې خلکو ته پاتې شو دا خلک به زمونږ په اصلي کې مړه نو تاسو لږ سوچو کې فکر وکې مهربانو کې د دا خلک مراولې او زما ته مرګري دي چې خامخې پاس کې مینوالو زما په کې د عزت سوال کې جوړ پاره چپ دا مرګری مې اسې ریږي زه وته خدای دې بل دا اسې برښتا پر دې خلکو برکت نشته دې راغ بر نه دی ریږي ما ته پتر ور زما مې نوال چې کم دی دا چې ما ته کم خلک نشته دی مونږ لوټ راکې یار ټول مر مر دې خلکو خدمت کړې ری وایم چې کو ته خدمت هم کړې خدای شته کو راکې ما ته پتر نه چې ستا دا من خوست تندې وی کنه نو کې دې چې ته شکست خوړې ور زړه په غټ ساتي مینوال زمونږ نه خښ کوم دا نو بریتا او دا غوې نه خښ کوم سندل دا سندل او غوړ زوي او ما پاس کې نه نه پاس پرې ما د خپل مینوالو ډېر امید دي چې ان شاء الله مونږ دوی نه امید کینا او خامخا به تا کامیابی او مرګرو وخت له خرابوم نه ځکه چې زین رات نورم پاتې دي نو نه یا ساته بریته او په خو اوټونو کې براده او یو خبر دا مرګرو ګورې جګړې مګړې په کې بالکل نه کوي دا خزوټاری برازي دی وټو پونم به ارس بکی خو تاسو به ګوره د خزوټارو نه منېخه تاسو ډېر ډېر مهرباني السلام علیکم جی السلام علیکم السلام علیکم جی وګورې بریت ګورې یا ساته ای السلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام گرو کلم کلے او گدڑ کلے داد بکلی رو پخو تادا سرو گٹل خان پای فقورنی کلمه کلی او گیدر کلی کم اوٹو ناو گاتا دا وی مبارک شو وی میرے خوشحالک نوری نتیجی تا انتظار کو خاخ اللہ دے خوشحالک اللہ دے جواندی ساتا وی کلمه کلی او گیدر کلی کی آغاز تعداد سرک خیری پاسو خاص یو بل زیبا تیری بس چاگی کم گردن بل جام گاتا نیتا وی قربان وی کشوارو اللہ دے خوشحالک رنگ دی رنگ دی رنگ دی بھائی اور کرے تو پٹی پتھر واچے اے کر پاس سے تو پٹی پتھر واچے اوی کھین چھ گتو گتو کر کا نہ تو رنگ چکا ہلو السلام علیکم گرو وعلیکم السلام ستری مش بچی گڈ بنو کلی چری اور ام دیو گٹ ہاں ٹول ایلیکشن تاو گٹ
گڑ بنو کلی منگا اوگاٹ او الیکشن منگ پاگا تعداد تر پت قرنی اوگاٹ وای وای مال تمشا وای دا ول ہن یا اللہ ستا لاکھ لاکھ شکر جی باغ کلی من بیلا ملک صاحب الیکشن ہم بیلا ملک صاحب بس کو ملک صاحب الیکشن جوڑا ما دا خیر ساڑے اور دو اندے یار زما ڈون نری مڑا خلق وسرا وفا نکلا تا ما دیو درو کنا انا ملک صاحب کی بہت دل لے خدا بھائی بس کڑیو ما دا سن ندی خلق تا بزو درے دما دی شرم تا ملک صاحب کو اسو دا ایو زیزت خبر اوا اس فکوس چندو کرنو سے چلو سو بیا ما مالک سے الیکشن دے خیر او گٹھ او دے گٹھ ما تا سرا وعدہ کھڑے وا او تا ما سرا وعدہ کھڑے دس وعدہ تا تا ما وی نو کہ الیکشن میں دنا او گٹھ نو بریتا بدن اولم تو زمن شو مالک سے ما دے بولتے ما دے بس میں گدی